रिलेशनशिप बारे की वेरी चीज़ रिलेशनशिप बंगा संगा जोड़ो नो फर्स्ट ऑफ ऑल मादी जगन की दुआ टेबल चीज़ अगर जोड़ में कियो में द स्टूडेंट को नुम बांधा और बल चीज़ ना अगर मंग सर द फादर को नुम बांधे नो उस चिकल मंग रिलेशनशिप जोड़ो नो रिलेशनशिप बस मंग सर आता सब राशि बदे बांध बकली को कई दल तता तो विच द सब पौधा की जोड़ा वाले ये वो द फादर और बल जमंग सरा द स्टूडेंट دا به تاسو شي کې کلوز باقی چې کله تاسو کلوز کو نو زګور خیال کوي دي چې زمنګ سره پرایمری کې چې دا عدالت هم پای ډی لګیدل دا او دلته هم زمنګ سره پای ډی باندې لګیدل دا یعنی فنکشن دی دا چې هغه به بار بار بیا ساس سره یو قسم له ریپیټ کیږي بد سره نو وسط د دې دوانو په مینس کې ریلیشن شپ جوړول غواړي چې یو رستا سره د دې دوانو په مینس کې ریلیشن شپ څنګه جوړیږي نو تاسو په دې باندې رائټ کلیک وکړئ او دا به ډایرکټ دې طرف ته شي کوي دسی ډرګ دی کوي چې کله تاسو ډرګ کو نو تاسو بدل تر واوړي چې ټیبل کوئری ریلیټډ لکه اوس مونږ 1 ټو 1 چې کوم ریلیشن شپ دی هغه جوړو نو 1 ټو 1 ریلیشن شپ هم جوړیږي زمنګ سره 1 ټو مېنی هم جوړې دي او زمنګ سره مېنی ټو مېنی هم زمنګ سره جوړې دي شي شکل تاسو دا ډرګ کو نو دې ځګنې نه ام تاسو چینج کولای شئ پروګرام الریډي تاسو دې ځګنې نه چینج کولای شئ بیا به تاسو راشي یو چیک بدلته ولګي یو چیک بدلته ولګوي یو چیک بدلته ولګوي او دا به تاسو چې شي کوي کریئیټ دی کوي چې کلم کریئیټ کو نو تراله چې انویلټ فیلډ ډیفینیشن آی ڈی از ډیفینیشن اپ انڈیکس آر ریلیشن شپ یعنی څه مسله پکې دا دام ختم کوي خیر دام ختم کوي دام ختم کوي او بیا یې کریئیټ کوي نو تاسو سره به اگر ریلیشن شپ چې دی نه غوستا سره چې شي شي خبر سره جوړ شي اوس دا ریلیشن شپ چې دی نه دا زو کلوز کول غواړم دا ما کلوز کو خو سیو می کو چې کله ما کلوز کو ز په دې ځګنی کې څه چل کول غواړم دې ځګنی کې ما نو مولي کو چې کا شفو کلاس یې پر اس کر ما ولي کو سیکنډ ایڈریس یې ما ولي کو باجه ول پروگرام می ولي کو وینډو که چې کله ما دا کلیک کړو په دې ځګنی کې دا د پلس نشان راځي یعنی دا د پلس نشان مخ کې زمنګ سره نو اوس کومنګ چرته په دې پلس نشان باندې کلیک وکړو نو دلته به سره شي چې راځي د کس د پلان نوم شي فار ایگزامپل خان د شناختی کارت نمبر شي دی دای فار ایگزامپل د سی ان آی سی نمبر رو سی ان آی سی نمبر خو کا موبایل نمبر یې سره دای پرس کړئ زمو سره د موبایل نمبر رو دا وی چې د ویلیو یو انټر از نټ ویلیډ فار دی سپیډ بیا دلته کلیک وکړئ موبایل نمبر یې سره دی فار ایگزامپل زموږ سره موبایل نمبر شو ښه نو اوس ګورئ دلته بیرته تاسو راشئ په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ یوه دغه چې دا ناغه ستاسو سره شیشه شوله سیو شوله اوس بل یو انټری تاسو کول غواړئ دې ځګنی کې ورکه چیرې زما سره بل له سوهیل دا مې مولي کو چې ما سره سیکنډ باجول ته متولي کو چې ول خو چې څنګه ما بل نیکسټ کړو په دې ځګنی کې د پلس نشان امراله دلته مې وته ویلي کو چې د پلان نوم جان دی سی ان آی سی نمبر یې دا شو موبایل نمبر یې زموږ سره دا شو ښه چې کله ما ډیټا انټری کړله اوس ګوره په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ بیرته به دا شي شي ختم شي اوس دا تاسو د دې ځګنی نه کلوز کوئ اوس راشئ په دې پادر باندې او په دغه کې په دواړو کې به زموږ سره انټری نه آلریډي شوي مین وجه څه ده مین وجه دا ده چې موږ په دې ځګنی کې کله کم ریلیشن شپ جوړ کړی او هغه ریلیشن شپ زموږ سره دسی جوړ شوی و چې مونږه دلته آی پادر او سون د یو بل سره یو قسم له لینک کلیو دا ریلیشن شپ هم جوړ کړی نو چې کله به مونږه دلته کمپیل کې څه لیکل نو زموږ سره هغه ډایرکټ د دې سره لینک وو نو دلته به د پلس نشان رالی نو دلته به مونږه لیکل کولای شو نو دا زموږ سره چې شی شو دا زموږ سره 1 ټو 1 ریلیشن شپ شو چیرې تاسو به په ډیټا بیس کې ریلیشن شپ څنګه جوړوي نو دا شو لازم سره هغه د 1 ټو 1 هغه طریقه ان شاء الله نو اوس به مونږ څه چل کوو اوس مینی ټو 1 ټو مینی به اوس مونږ جوړ ها اوس د دینه علاوه ته وی چې راز مینی ټو مینی لکه 1 ټو 1 او بیا 1 ټو مینی او مینی ټو مینی لکه درې زمنګ سره غو ریلیشن شپ دي دي ځګنی کې زه یو بل ټیبل چې دی هغه کریئیټ کول غواړم په همیشه د پاره به تاسو سوچ کوئ چې بدی ځګنی کې لکه اوس مثلا ما بل یو ټیبل چې شه کو هغه می ډیزاین کو د لا بزور کوم چې اوس پرس کړی دا زموږ سره ټیچر شو او دا به تاسو شه کوي اوکے به کوي خو په ټیچر کې به همیشه د پاره سوچ کوئ چې کله ریلیشن شپ منګه 1 ټو مېنی کو
لکه دې ځګنې کې مونږه چې کوم ریلیشن شپ جوړ کړی نو پرایمري کې په دې ما اخیستې وای ډیو په دې مونږه پرایمري کې اخیستې وای خو په دې کې به تاسو سوچ کوئ چې کله تاسو په ټیچر باندې ټیبل مولا جوړ کو نو په ټیچر کې بیا تاسو پرایمري کې چې دا نه به تاسو ناخلی دا پرایمري کې چې دا به تاسو چې شي کې دې ځګنې نه دا به ترینه ختمه کوي ها به مې دې ځګنې کې ولیکو چې ما سره د ټیچر نیم سره ټیکس مې ولیکو مې ویل چې زما سره د ټیچر نیم سبجیکټ شه دې هم ولما فار اگزامپل ورکو بیا مې دا غنه علاوه ویل چې زما سره د ټیچر ایمیل چې دې نه غزم سره شه دې ټیچر ایمیل پر اس کرے منګ دا ورکو د لم ورکو نمبر او په اخیره کې مولا ورکو چې ټیچر آی ڈی ټیچر آی ڈی مې پوښتنه شي کې ورکلا په نمبر کې مو ښه چې کله ما په ټیچر آی ڈی مې په ورک له خالته چې کوم آی ڈی و دا غنه ما پرایمري کې ختمه کړې و زه اوس سوشل کوم دې ځګنی باندې دا پرایمري کې چې دا نه دا زه په دې ټیچر آی ڈی باندې داخله بیا بلال شما دې فادر ته دې فادر باندې چې کله ما کلیک وکړو او ډیزاین ویو ته لاړم نو په دې ځګنی کې به ام زه د ټی آی ڈی په نوم باندې سوشل کوم یو آی ڈی جوړه کوم او دلته به ورکم چې نمبر اوس کو پرایمری کی په دی باندې تاسو اخلي په دی باندې پرایمری کی خو لړی زموږ سره په دی باندې دا پرایمری کی په دی باندې تاسو اخلي دا به زو سوشل کوم دا به تاسو سیو کوي او ټیچر والا چې دی هغه به هم تاسو شي شي کوي سیو کوي چې کلم سیو کوم نو اوس برا شي دی ډیټا بیس ته دا درې دی ځکه ختمو نو دا هم ختم کوي بیا راشه ریلیشن شپ ته ریلیشن شپ زموږ سره آلریډي ون ټو ون ریلیشن شپ جوړ لې و زبل ریلیشن شپ جوړول غواړم نو تاسو به شو ټیبل ته لاړ شئ او د ټیچر والا چې دا به سلیکټ کړئ او بیا به چې شي کوي ایډ کړئ او دا به چې شي کوي کلوز کړئ نو چې کلم کلوز کو نو زګور تاسو به څه چالو کی دا د دې ځګن نه ډایرک راول دی آی ډی ته او دا کریئټ کا نو یو ریلیشن شپ چې کنټرول زیډ سوري دې ځګن کې خیال کاوي زمانه غلطي وشو څه ایرر تاسو خیال کوئ چې زه کله ډیټا بیس ته لاړ شم ریلیشن شپ باندې کلیک وکم دا اوس ما د دې ځګن نه دلته کوم دا مې دلته راوستو شو ټیبل ته رالم او ټیچر مې پکې چې شي کو ایډ کو نو شو ټیچر ما څنګه ایډ کو کلوز مې خو دا الډی مونږ جوړ کو اپشن واغه اپشن زما چې دې نو تاسو ته درونه خوستو دا ته تاسو هایټ کولې هم شي دغه ته هایټ کړئ ها و زوایم چې را د دې ټیچر دا خو زمنګ سره 1 ټو 1 او دا زمنګ سره 1 ټو مېنی شو یعنی چې کله د دې دوه په مېنس کې ونه 1 ټو 1 ریلیشن شپ شو چې کله زما سره دا د دې نه دیتا جوړ شو نو زما سره 1 ټو مېنی شو اوس کو چرته ز د دې ټیچر او د فادر په مېنس کې ریلیشن شپ جوړو نو دا به زمنګ سره مېنی ټو مېنی بشي اوس دا به د دې ځګن نو چت کوي او په دې ټی آی ډی باندې به چې شکل پرې نه وي نو شکل پرې نه وي نو سړي ځګن کراله چې 1 ټو مېنی دا به تاسو شي کوي دا به کریئټ کوي نو زګور دا تاسو سره شي شو یو ټیبل در سره بل جوړ شو کو ریلیشن شپ در سره جوړ شو یو زمنګ سره 1 ټو 1 یو 1 ټو مېنی او بل زمنګ سره مېنی ټو مېنی شو هغه ډیپند په تاسو باندې کې چې تاسو څنګه جوړول غواړئ هغه سي تاسو جوړول شي دا به تاسو شي کوي سیو به کوي سټوډنټ ته راشي اوس ګور دې ځګن کې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو په دې ځګن کې خیالو کې زمنګ سره شي کم اغه ټیچر نیم دی اغه راسه ام چې شي شو رواو خلک اوس مثلا دې ځګن کې ما ویل چې ټیچر نیم چې دی اغه زمنګ سره شي شو برهان شو سبجیکټ کې مونږ ویل چې زمنګ سره شي شو کمپیوټر شو ایمیل یې زمنګ سره ای بی سی شو او ټیچر ای بی سی زمنګ سره ناخلی انټر ویلیو تا واری چې ویلیو ته ورکا ها دې ځګن کې 1 2 3 4 5 مې ورکو ټي اي ډي کې مې دا ورکو اوس ګوره دې ځګن باندې بیرته تاسو کلیک وکړئ اوس ګوره خیال کوي په دې ځګن کې به زموږ سره هغه ټیچر چې دی هغه به هم زموږ سره ډیټ شوی نو دا زموږ سره هغه د ریلیشن شپ خصوص طریقې شو چې یاره زموږ سره کوم ریلیشن شپ جوړیږي هغه په کوم طریقو یو زموږ سره 1 ټو 1 لکه دې ځګن کې تاسو ته ما پریکټیکلی شو کو دا زموږ سره 1 ټو 1 شو بیا زموږ سره 1 ټو مېنی شو او دریم نمبر چې دی نو هغه مېنی ټو
مینی شو نو دا زمنګ سره چې شی شو هغه د ریلیشن شپ هغه طریقه شو لا چې ریلیشن شپ کله مونږ جوړو نو هغه په څه طریقه باندې جوړو او چې کله مونږ په یو دغه کې انټری کول لکه اوس مثلا زه په دې سټوډنټ کې انټری کول غواړم دې باندې به ډبل کلیک وکړي اوس ګوره زمنګ سره به نو شیلډونه هم دغه کې لکه اوس دې ځګنی کې بل نوم زه لیکم یوسف دلته میګل چې دا زما سره په فرست کلاس کې دی د باج وړلې او دا زما سره په کورل را کې اډمیشن اخیستل غواړي په دې باندې ما چې څنګه کلیک وکړو نو دلته خیال کوي په دې ځګنی کې زموږ سره سره لې چې یا ټیچر نیم د څه شیر څه دی سبجیکټ څه دی ټیچر ایمیل څه دی ټیچر آی ډی زموږ سره څه ده نو ګوره تاسو په دې طریقه باندې دا ورکولای شي نو دا زمونږ سره چې شی شو دا زمونږ سره هغه ریلیشن شپ هغه طریقه شو چې یاره ریلیشن شپ به مونږ څنګه جوړو او د دې خصوصیات به څنګه وي نو په اکسس کې چې زمونږ کم کارو هغه کار زمونږ کمپلیټ شو ان شاء الله په دې پسې به مونږ اوس اکسس ختم شو لکه دې کې به اوس مونږ نور مزید کلاسونه اخلو لکه اوس پاور پوینټ شو کورل را شو ولا دغه نه علاوه فوټوشاپ والټي مونږ ختم کړی دی ان شاء الله کورس به تاسو ته کمپلیټ کیږي څه کورس کې به څه کمی تاسو ته نه پاتې کیږي ان شاء الله پوه شئ تاسو مسله تاسو زمانه براه راست واتس اپ نمبر الریډي زما تاسو سره ټول سره ده سده واتس اپ نمبر باندې تاسو ما ته واتس اپ کولای شئ په پرسنل واتس اپ باندې ان شاء الله زه تاسو مطمئن کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.